چاته چې څه حاجت هم رافیق شي هغه دې دا وظیفه وکړي رب العالمین به زر تر زره د هغوی حاجت پوره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زما وروڼو او خویندو که چېرته کې موږ ته ایمرجنسي حاجت رافیق شي ډېر سخت حاجت وي او هغه حاجت چې هغه غیر ممکن وي یعنی هغه حاجت نه پوره کېږي ډېر زیات سوالونه مو کړل زارۍ مو کړلې ډېر زیات اعمال مو کړل وظایف مو کړل لیکن د هغې باوجود هم زموږ حاجت حل نه شولو. راځئ نن د سورت یاسین دا وظیفه درته ښیم. د سورت یاسین وظیفه داسې زبردسته وظیفه ده ستا چې هر قسم حاجت وي رب العالمین به د دې وظیفې په برکت سره پوره کړي. داسې زبردسته وظیفه خو ده او د سورت یاسین د دې فضایل د حد نه سیوا دي. لیکن که کم یو کور کې د سورت یاسین تلاوت کیږي په هغه کور کې خیر او برکات د حد نه سیوا نازلیږي. د حاجت دپاره به څنګه کو هغه هم درته ویم. که یو انسان د ورځې په شروع کې بسم الله الرحمن الرحیم سره د سورت یاسین تلاوت وکړي رب العالمین به د دغه ورځې تمام ضرورتونه پوره کړي. اوس د دغې ضرورت نه علاوه زموږ یو خاص ضرورت دی او د خاص ضرورت دپاره موږ د سورت یاسین خاص وظیفه کوو. د هغې طریقه درته ښیم. لکه مثلا زموږ حاجت او زموږ ضرورت دی چې موږ ته د نیک او ښکلې مزیدار رشته میلاو شي یا زموږ په رشتې کې بندش دی دا بندش دې لرې شي زموږ رشتې دی هغه چې کوم دی په هغې کې کلاوالی راشي یعنې زموږ رشته دی هغه د خلکو ته مقبوله شي او قبوله شي. یا د چا چې دی کاروبار نشته او هغه غواړي چې ما ته د ښکلې مزیدار کاروبار میلاو شي یا یو انسان په زړه کې د دې نه علاوه نور خواهشات دي که هغه پوره کول غواړي یا د دې نه علاوه که یو انسان د رزق پریشاني ورته یعنی د چا روزي لنډه تنګه وي نو د هغې دپاره هم دا وظیفه ډېره زیاته کافي اثر لري. چاته یو ډېره مهمه مسله راغله په یو ډېر سخت مشکل وخت کې ګیر شو په سختو مشکلاتو کې ګیر شو د سختو مشکلاتو په وخت کې د سورت یاسین دا وظیفه تاسو وکړئ هغه سخت مشکلات به رب العالمین آسان کړي. یان تر دې چې د ستا هر قسم حاجت وي او د هغې حاجت دپاره د سورت یاسین دا وظیفه دې وکړله نو انشاءالله رب العالمین به دې تمام حاجتونه پوره کړي. راځئ د وظیفې طرف ته. د وظیفې کولو طریقه ډېره زیاته اسانه ده. که تاسې په یوازې کولی شئ ډېره ښه ده او که نه په یوازې نه شئ کولی نو ځان سره د کور مالک زنانه یا سړي یا دغه رنګې یاران دوستان هغه ځان سره کینولی شئ او دا وظیفه بیا کوئ. د دې وظیفې د کولو طریقه دا ده چې 3 ورځې مسلسل پابندۍ سره 41 کرته به د سورت یاسین ختم کوئ. 41 کرته خو 3 ورځې مسلسل پابندۍ سره یعنی یو ورځ به وکړئ 41 کرته دویمه ورځ درېیمه ورځ باندې به هم همدغه ترتیب سره وکړئ او چې کله په کومه ورځ باندې ختم وکړې نو په هغه ختم نه پس د خپل حاجت دپاره دعا وغواړه چې څه حاجت دې وي که په زړه کې غواړئ او که په ښکاره باندې غواړئ لاس اوچت کړئ او دعا وغواړئ په شریکه باندې. او که یو انسان ته آسانه وي هغه وایي چې زه په یوازې باندې د سورت یاسین دا ختم کولی شم په ورځ کې صرف 41 پیرې دي نو په یوازې باندې هم کولی شي او په شریکه باندې هم کولی شي. څه قسمه حاجت دې هم وي رب العالمین به د دې وظیفې په برکت سره پوره کړي. اوس د یو کس داسې حاجت راغللو چې هغه وایي چې یاره زما د بل کس سره حق دی او هغه حق زه ویم چې ما ته حواله کړي لیکن نه راکړي. لکه مثلا د چا سره د پیسې اښودري او تا ته هغه پیسې دوباره نه درکوي یا سره د ستا یو بل څه امانت دی او هغه تا ته د خپل حق نه درکوي وی یاره جي داسې یو وظیفه راکړه چې اوس ما ته د خپل حق میلاو شي نو د سورت یاسین دا وظیفه د هغوی دپاره ښه کامل اثر لري. خو د هغې دپاره د وظیفې کولو طریقه دا ده چې یو ورځ به صرف
د سورت یاسین شریف ختم وکړي او ختم یې 41 پیرې دي ښه. او د هغې نه پس به روزانه د هر فرض منځه نه پس به یعنی چې کله فرض منځ وشي او سنت هم وشي هر څه وشي د هغې نه پس دی به کیني 3 کرت به د سورت یاسین تلاوت وکړي، خپل حاجت دپاره به لاس پورته کړي، انشاءالله چې هفتې کې دننه به رب العالمین حاجت پوره کړي. یعنی که د ده چا سره حق وي او هغه حق ده ته نه ورکوي، نو که دا په دغه طریقې سره د وظیفو کې، نو هغه کس ته پې رب العالمین مهربانه کړي او دې کس له به خپل حق ورکړي. نو یو ډېره زبردسته وظیفه ده، هر سړی یې کولی شي، هر چا ته د دې مکمل اجازه شته دی، هر سړی د دې نه پیدا غشتلی شي.